السلام علیکم سمی خان یما دا وخت په کلی شاپور کې حاضر یما موږ سره سرفراز بینه سره تولیا کو او دغه څه مسلې دي مطالبات دي هغه به تاسو ته په خپل جبه وینو راځي سرفراز اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه پر سایبر شاد خبره کوم چې بلکې دا قوم چې دا منګي حالات چکم دي دا ډېر زیات ګران دي او دا منګي چې دا نه کوشش جذباتي تقریبا خو منګا مطلب دا رہے چې کراچۍ کوټه بلوچستان او فات او منګ دا تمام پاکستان خبره کوم چې دې خلکو لا منګي دا دیوله دا 15 پګ لاګ روپي یو یو کس لا د پاکستان خلکو لا په کاټ باندې مقرر کی او دیو تا مطلب میلونو لګي دیو تا مطلب دا رہے چې وړو مطلب دیو تارزان شي او راشنو نه دیو تارزان شي او مطلب دا رہے چې دیو تا دا غریب خلک چې کوم دی دیو تا په تمام پاکستان کې سرکاري هوټل وي ډیر ښه پاغي کې خرچي کوي ډیر ښه مطلب دا رہے چې اته دا وړو دیو تا 5000 روپۍ مننه 5000 روپۍ دیو تا غړي چيني او دیو تا مطلب دا دی هر شی ارزان شي هوټل د غریب خلکو لپاره سرکاري ولګي چوري باندې دی غریب سړي او هر شی مطلب ارزان شي تعالی چې امیر مقام صاحب لا او دا تمام پاکستان خلک دیو ته سہولت نشته نو کو پاکستان حکومت دا مخکې افسران او امیر مقام صاحب دا ختم ماو کو زما دا خبره دیو مطلب ان شاء الله تعالی ری چې منظور کړي نو ان شاء الله تعالی ری چې داری پټي یوم ورکی او داری په موبایل یوم ورکی چې دا پیر صاحب رشا چې کومې مطالبه مونږ وکړي نو موږ لا دې مطلب داره وټو براکۍ او موږ د دې مطالبه مونږ ومنل بس خپل خبره او کچري خپل خبره پکې وکړه د شپین د امیر مقام شه ته موږ مخکې ویلو خو د چون کې خبره دا شته چې تاسو ما خبره نه منل دې پر مونږ زوایا ما ته مطلب یو زلزلہ گاډه کاروبار مې نشته دې یو زلزلہ گاډه رې مال واخلي او یو دې مال د ګرځېدو لپاره گاډه واخلي او یو کرور روپۍ دې مال نه دی ورته ټیک شو بس ته مطلب کرور روپۍ به د حکومت مخکې منځوري کړي څلو 15 کرور یا 3 کرور چې زه د قوم لا د غریب خلک چې دې مشهري دښنه کې چې چا ضرورت دې 2 روپۍ ورکم ټیک شو